ولی ستا اصلا درور خوخ ندی؟ نه نه ما که زما منی نو از ما تا دکامل واده سلمان سروگا دا سی رشته هر وقت نمیلاویگی ستاسو مورو پلر با بقایده طور بندی اصد دا پاره زما رشته خوختا سو؟ آب کور که نا آنتیشتا او نا محضب زتا دا لورنه انگور جوڑا کم دا خبر تاسو دومره یقین سره څنګه وایي یقین د انسان په خپل ځان کې وي ته په خپل زړه کې دا یقین پوخ کړه چې ستا واده به مذهب سره کوي مور وګورئ ډراما سیریل بیک بار د هر ګل نه تر شروع د شپې 9 بجې صرف او صرف په هم پښتون باندې